ناویدل نبی علیہ السلام فرمائی ما پا دوزخ کی زنانہ ڈیری ولی دلی پا دوزخ کی میں زنانہ ڈیری ولی پا جنت کی میں موی ڈیری ولی دلی نو پا جنت او دوزخ کی خوبزک ڈیری کنا پا دی جنت کی چدا خز اسی دا ناری نو نڈیری دی خام خابل تڈیری خوی پا دوزخ کی میں ڈیری ولی دلی نوی ما تپوسو کو چی یرد دی سا عمل دی چدا پا دی دوزخ کی ڈیری دی ما تا جواب میلو شو فیکفرن العشیر دانا چی دی منزون ندی کری دانا چی روجی ندی نیولی دانا چی زکاتو ندی ور کری فیکفرن العشیر ویدا دا خاوندانو ناپرمانی کئی ناشکری کئی ناشکری یکفرن العشیر دا خاوند ناشکری کئی ناشکری نبی علیہ السلام دیر مود مخ کی یو خبر کری دا نن سڑے اغی تو گوری نو بالکل دا معاشرے برابر نبی علیہ السلام فرمائل ویدا خاون بٹول مر دخز سرخ کئی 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 یو خبر دخز پا طبیعت خراب او لگی نویدا بورتا یو خبر کئی چی ما رأیتو من کا خیرن قد تو ما خستان چرت خیر اون لی دو غسم دا زنانوائی خلق آغا الفاظ بدلی وی ما خستا پا کور کی چرت خوشالی اون لی دو چی واد شوی ما خوشالی می اون لی دلا نو دا دا ناشکرائی کلیمہ دا کنا دا نبی علیہ السلام سوار لسوکال مخ کی ویڈیو وی خزب وائی چی ما رأیتو من کا خیرن قد تو ما خستا دا لاس سخیر اون لی دو نو ناشکری با زنانہ نکی فیکفرن العشیر ما چی زنانہ دوزخ کی ڈیری اولی دلی نو وجہ دا وچی دی با دا خاوندانو ناشکری کولا دی با دا خاوندانو ناشکری کولا نو دا ڈیر خریشتہ دا برقرار ساتے بہر صورت آغا حدیث را نوسم نمگڑے پاتے شو نو موضوع لانیم پاتے دا او کجون وہ انشاءاللہ بیا بھئی پا ایندہ جمع باندی مکمل کو خو صرف دا یو خبر یاد ساتی علما وای کنه وی چې کله سړی جمعات تر روان ی کنه او د سکورو کی نو په یو قدم یو درجه اوچتیږي یو نیکی لیکل کیږي او یو ګنای معاف کی او چې کله دې منځ کې واپس روان شي نو دوه قسمه خلق د جمعات نووزی یو شادی شده یو غیر شادی شده دا شادی شده چې د جمعات نووزی چې دې واپس رواني اومې په یو قدم یو درجه اوچتیږي او یو نیکی لیکل کیږي او یو ګنای معاف کیږي چې واپس کور ته رواني او دا غیر شادی شوده سی په تشو کې رواني چې دې واپس شي کنه په قدم ورلا الله یې سب نو ورکی دا ګورې صرف معمولی فرق دی چې اسې روان دی ته به وایي چې دا ولې ځکه دا شادی شوده چې روان شي د جمعات نه دی وایي بیبی له به کپړې اغسته غواړي بچو لبا کپڑی روڑ غواڑی اوڑی راگے نرائی کپڑی با غست غواڑی او د بجلی بل با ورکول غواڑی گیس با روڑ غواڑی نو پا دا باندی دا پیکر سوری وی دا اللہ پا ما لازم کڑی دی نو اللہ ور لد دی اجر ورکی او غیر شادی شده خو کو بیٹک تلاڑا او کو دا بلچا بیٹک تلاڑ سملاس تولا که پا جماعت کش پرا للا که پا کوسا کش پرا للا اصر خدا پیکر نشتا چی بل با ورکول غواڑی کپڑے با اغستل غواڑی گیس پڑا کول غواڑی نو زکه دی شادی شوده تا دا اجر میلاویگی یو کار بل کوی چې کلم بازار تلاڑ شئی دی خپلو بیبیانو لسامان علی سامان مثال کپڑے علی پیزار ورلا علی لپٹا ورلا علی نو دا نیت پی کوی چې د دی نفقه الله پما د نکاح د وجه نه لازم کړی دا پما الله لازم کړی زد الله حکم ژوندې کوما نو خپلی بیبی لبا جوڑا علی و اللہ با پی اجر درکی خپلی بیبی لبا پیزار علی و اللہ با اجر درکی خدا صرف دا نیتا پوری خبر دا نو نیت صحیح سالم ساتی او دا بیبیانو دا حقوق و خیال ساتی زکا قرآن کی بیبی تا اللہ و صاحبتی ہی ملگرے ویلے ملگرے نو چی کم زیتو اوسی نو علت بدر سرگوری بیبی اوسی داستا دا جون ملگرے رے و صاحبتی ہی چی کم زی تو اسی گی التبغت سر گورے بی بی اسی دا دیر بی انصافی دا خاون با بار ملکی اسی گی و بی بی با پاکستان کی او دے با بار ملکی وادو کی دو کال پس پراش پاکی التب دو کالو باسی او دل تب سو باسی یو میاش او دو میاش تی نبی آوائی تاسو دا دویم واد اجازت نور کوئی نو دا دویم واد شو
چې دو کال تا د یوی بی بی سره وستو او په دو کال کې د دو میاشتې د بلی بی بی سره وست، د دې به ته الله له بیا جواب سورکې، د دې به بیا جواب سورکې، دې کې به مساوات نه کوي، دې کې به برابري نه کوي. نو ځکه قرآن کې الله وایي و ان خفتم الله تعدلو، که یریږئ چې انصاف په اونه کوي نو فواحدتن، بیا یوه بی بی کوئ چې انصاف نه یریږئ، انصاف چې نشم کولی سبا فواحدتن، نو الله بیا وایي یوه بی بی کوئ چې انصاف نه یریږي چې بیا به سبا انصاف څنګه کومه، نو بیا یوه بی بی کوئ. به هر صورت ښځه او خاوند دواړو فریقینو د طرف نه ناکام کوئ، دا نازک رشته ده، د دې اثر په معاشره په محله په ټول خاندان کیږي او په بچو کیږي، او په دې شیطان خوشحالیږي. نو چرې د شیطان د خوشحالولو موقع مه ورکوئ، بس چې بی بی سره مې اختلاف پیدا کیږي، سړی هغې یو بد ته مه ګوره، هغې ټول عمر خو ته یې ګوره، هغه قیصه ختموه. داسې بی بیانې چې د خاوند نه لږ بد راشي، نو هغې عمر احسانونو ته یې ګوره، هغې یو بد ته یې مه ګورئ، خو دا روغه جوړه صلح زر کوئ. رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي.